हम जन्मा जिगर दे बेलता नमसाफरा अल्लाह खुद जर्रा वल जाना नमसाफरा अल्लाह अल्लाह खुद जर्रा वल जाना नमसाफरा गम जन्मा जिगर दे बेलता नमसाफरा شمشاد نړیوال ټلویزیون میوالو زو نزار یوسفزی ستاسو د خوخي په خبرونه کې چې نوم دې زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکې پیرزونه وړاندې کوم ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې موږ په متحده عرب اماراتو کې د میشته پښتنو ژوند جواک د هغې هلې ځلې د هغې د ژوند ځینې رنګونه ځینې اړخونه ستاسو لپاره راړو نن موږ د رسول خیمې نه هم د رسول خیمې ښار نه لرې رمز ته راغلي یو دلته کې دا خبرونه زمونږ د ډېر خوږ او ګران ملګري احمد سلطان او د ده ملګرو را جوړه کړې ده او دلته راغلي دلته ګڼ شمېر کې پښتانه را جمع دي شاعران هم پکې شته د ټنګ ټکور بندوبست او تاویه هم دی ستاسو لپاره کړې ده دوی سره به خبرې کوو چې د دوی د مسافرۍ ژوند سره د خپل وطن د خپلې خاورې په واره دی سوچ سره د فکر سره راتلونکو کشالو باندې د دوی بچو ته د د راتلونکي مستقبل کې موږ ته څو قسم مسلې را پیښې دي په هغې باندې دوی څه نظر دي دا ټولې خبرې به راخلو نو دوی سره به خبرې ترې کوو ما سره پخوا کې یو ملګری ناست دی دوی سره خبرې ترې کوو چې دوی موږ ته څه وایي ستړی مشر وروڼه په خیر وعلیکم السلام څنګه حال لرو ښه جوړ یې صحتونه مزاجونه ښه دي الحمدلله شکر ده ستاسو نوم دی خان صاحب او څو وخت مسافر وشو دلته خو مې جی 15 کاله وشو 15 کاله جی لکه ټول ژوند دې دلته تیر کړ او ټول دلته پوښان او ته په پښتونخوا کې کوم ځای زه جی نه پښتونخوا کې مې نه پنجاب کې زه خاص په دې پولې پروت یم دا اټک شهر یادېږي او زمونږ دې لکه دا سیوا سیوا خلک ورته چې اټک شهر ورته ویل نو دلته هنکو زبان چلیږي نه پنجاب دی او نه سرحد دی نو مونږ خاص په پوله باندې یو نو هلته ستاسو کلی څه نوم دی زمونږ د کلی سرکی نوم دی سرکی ته جی ها نو آته خو چې کوم پښتانه دي ما ورېدلي داسې دي چې هغوی نه خپله ژبه یېرېږي رور ده رښتیا ده نه جی زمونږ کلو کې ټوله پښتو چلیږي دا لومبیا سرحد کې وو او دا اوس چې ده نو لا اوس دا زیالک بابا په وخت کې چې ده نو دا د پنجاب سره شل او دا ټول پښتانه دي دلته کې تاسو پښتنو سره خوشحالي که غوی سره خوشحالي نو خیر مونږ دواړو خواته یو یعنی دا خو مونږ نو چې مونږ په هغه مسلمانان دي دا مسلمانان دي مونږ ټول رونه زمونږ د وجود صحیح کنه لازم بالکل خامخه مونږ په جبا په تاریخ په وینا باندې رونه خو زمونږ کنه نو هغه نو مونږ انکار نه دی کړی نو دا ته وایي چلته کې دا کوم مشته پښتانه دي دا چې تاسو کوم بچی دي ماشومان دي په کورونو کې تاسو په کورونو کې پښتو وایي او چې پښتو او بیا پکې داسې دي چې یعنی ملاوټ شته ده ځکه چې یا خو سره هنکوم چلیږي دغه اثر در باندې ډیر اثر لغو نه پروزي په مونږ باندې خو لیکن خیر مونږ لکه په خپل زمون کې له داسې ده بیا پکې چې هغه کې پیور پښتو چلیږي او اجرې اور سره ټوک ټاک اجرې زمونږ خا غټه غټه پښتو اجرې دي د غم خادي اجرې دي د ملما مزمزان له اجرې دي نو خچو ماتونه اجرې خطر ته چلته کې کوم سکول لري پای کې ماشومان ته پښتو خي جبه مخکې خو به خوله اوس راته علم نشته ده او ډېر وخت زما دلته وشنو خپل ما ته دا علم نشته ده استاد د دروغجن بشم پښتو لیک لوس درځي ما له نه راځي خو اساس زما دا رور ده نو هغه له راځي هغه پښتو پکې به خوله نو هغه ته به وي نو هغه له لکه ایبه لیکله خلک غواړي چې لکه خپله ژبه لکه وساتي ځان سره خو لکه نه نه خامخا پښتو زمونږ ژبه ده مونږ چېرته پرېښدې خو نه شو کنه هغه که مونږ امریکې ته لاړ شو هم به پرېږدو خو نه کنه پښتو پښتو ده دا خو په دنیا کې دغه یو پښتو ده چې یعنی زمونږ په ډېر فخر دی او په پښتنو زمونږ الحمدلله ډېر فخر دی ځکه چې پښتو دغه یو په دنیا کې یو غیرتي قوم دی او مېلمستوب خلکون دی او الحمدلله د غیرت خلکون دی د میندو خویندو په وخت کې حال کې او بل په میلمه مزمه کې او په تکړه والی کې
نو په هر څه کې د دې تاریخ ته موږ خدا سیټ نشو پرې غاده او د دې خو سیټ کو مجبوري شو نه بیا پرې دو موږ غواړو چې تاسو خپل جبه او خپل کلتور وپالئ او د پښتونخوا پښتانه هم تاسو سره هغه پته او هغه ننګ وکړي الحمدلله موږ به تر تاسو چې خپلو ماشومانو ته دا په آینده کې چې کنه پښتو خی لکه چې خپل جبه چې کوم دی یره دار چې جبه سینه چې تکې راتلونکي نسلونه نه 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 زمونږ خپل الحمدلله اوس پورې خلا نه درو ککړې اوس مخکې اوس سویل نشو بس لکه بل څه خبره شته چې کولې غواړي یار نور خو زما پړه کې څه خبره نشته خو دې رونو ټټولو ته خو زما د طرف نه ډېر ډېر لومبه سلام دی او پس هغه نه مو ته دا دغه دی چې لکه دا مونږ چې دن وخت سره راغونډ شوي یو او په اتفاق باندې دغه ځای کې ناست یو نو دې ځای کې روزي ګټلو ل راغلي یو نو مونږ وو چې څنګه اتفاق دلته کې مونږ یو بل سره مینه او محبت او په اتفاق راغلي یو او ناست یو نو چې د قشان مونږ په پاکستان کې وو کوه کین یو بل سره خو یو بل سره را نږدې شو د یو بل دوک یو بل درد او اتفاق نو زوم چې ان شاء الله دا تماکی او دا بدکاریانی او دا غلاګانی او دا شیزونه به خروک شي او زمونږ اتفاق مونږ اتفاق باندې پاتې شي نو محبت لکه په دنیا کې زوم چې خوشاله دي لو شي او اتفاق او روښ شي چې څنګه دلته زمونږ غارونه چې دنه د بل مخ کې لکه سخت کته کړې وي نو که هلته یو ورور ته داسې لغونه زور وره خبره وکړه سره خته کنه زغوم چې سکم به ومن نشي او خدای بوله اجر ورکي او خپل ملک په پسم شي ډیر مننه ستاره دي درنو خو الله خوشاله ساتل دي مرګري خډيري درني خوږي خبري وکړي او ډیر خوشاله کړم چې په چچ کې کم پښتانه دي مونږ سره خدای یاره و چې غي خپل جبه او خپل کلچر د لاس ورکي خدای وي چلته مونږ خپل وځري خپل جماعتونه خپل دود دستور خپل پښتونولي مخټینګه ساتل او دې په خپل جبه هم ډیر مهم دي نو دا ډیره د اطمینان خبره ده مثلا بل مرګره ناشته غسر خبرې کوم خو غینه مخکي یو دوه شیرونه درته وم زه د قاتل دسترګو تور راجوندې کړې ما چرته تو مت چرته کی تور راجوندې کړې ما او که خاموشه د سمندر په مرګ وجلې ما که خاموشه د سمندر په مرګ وجلې ما زه د ګذر د غاړې شور راجوندې کړې ما ما سره چیرې پروګرام زمون لپاره چار جوړ کړل دي احمد سلطان روناست ستړي مشه احمد سلطان په خیر وخت ربانی السلام علیکم سلام علیکم ډیر ښه الحمدلله خیر خیر ده الحمدلله سفر دې څنګه را بس خاطر یې جی بس سوره وخت وکړه تقریبا ول اسکال اندازن ول اسکال دې وکړو د پیندې وکړو ها مونږ دواړه ځایونه ولانه پاتې شو یو ډیر خسته واخم تیر شو اته په پښتون فکر کوم ځای زه جی د سوابای سوابای کې زرو بای د سیند غاړې د سیند غاړې بالکل جی څنګه را باسینه غاړه ته یادېګ نه پرې ګرمای کې ډېر خون کوي چې سړی سیند په غاړه بس ډېر مې یادې جی بس خو دا څنګه ټنګ ته کور سړی جوړ کړو دا سپونګ مایل سوار لسمي نو بس دلته موږ پروګرام نه کوو او ټنګ ټنګ خورا لکه هغه دا شاغه دغه خپل غم په غلطه مسافرې دې څنګه روانه بس ډېر ښه الحمدلله کاروبار خپل بچو سرا خپل مور پلار سرا خپل رونو خیندو سرا دا بقایا جوان چې لکه مغای سرا تیر کو لکه دا خبر ډیر احساس کی سوای چې خپل باقی عمر می سورم په پاتې چې دا خپل کور کې خپل پښتونخوا کې مات کې خپل کوسو کې خپل پښتونخوا کې خپل پښتونخوا او هغه اباسین دا هغه اباسین بل بچی نشته نه بچی نشته جی واده لري کې واده مې لګ لیټ کړو لیټ ټکړو دا دعا وکړو چې خدای دې امين نران پښتون بچی لري کې امين سومن ها تاته سبق دی ویلې تا سبق به تر پینځو پورې ویلې احساس ته کیږي چې سبق ډیر کیږي ډیر خو هغه وخت سره بس مونږ لکه پوه نه شو مور پلار باندې ډېر خواري کړې ډېر لکه اسکول نه پټې دوه ای برابر پسې ګرځېدلم خو دا هغه باوجود هم لکه مونږ اوس راته احساس کی چې یاره د مو خانه کوله م سلطان وخت لري کاغذونه یاره راړول راړول شاعر خو نه چته شاعر او شعر نه دا کو جوړو بس دا سم شروع وکړه نو بس دا دردونه نه شاعر دا بس دردونه دي ارمانونه دي خو اوس راته وای کوم نو بس یو شعر به ته وامه ته چې نه زما دوسترګه سلوري ته چې نه
ته چې نه زما دوستر کې سلوري تراغه پورې کاتم استا په لوري را شراشا زد تلار سارما را شراشا زد تلار سارما ستا غمونه می اخته د زړه په کوري او ټول لمرا پورې خان دي د خندا شوم ټول لمرا پورې خان دي د خندا شوم یار د غم د پاسه د غم لا نوري ډیر خو او چرته لاړې د زړه سره چرانغلې چرته لاړې د زړه سره چرانغلې سخواګه خواګه دردونه مې دي زوري او خپل صابر احمد سلطان صابر لراشه خپل صابر احمد سلطان صابر لراشه تا پسې چلې ونه پتا ټکوري ډیر ښه ډیر ښه ډیر مننه احمد سلطان اصل کې بل لاسه خبره شته چې کولې غواړي نماز جی بس ټول ارمان نه دینو ټول ارمان دا ارمان دې ځان دې ارمان په کیسه بیان نو ارمان دا هه ټول ژوند ډاکټر دې ارمانونو نو بس ټول ژوند ارمانونو ډاکټر او دار سړی ارمان دې او خدای زار چا ټول ارمانونو پوره کړي پوره کړي نه خو لکه یعنی کوشش پکاو لکه سړی خپل کوشش کوي خدا دنیا د نیمګړې ارمانی دا نو ارمانو دا هر چا ارمان دی د چا په زړه کې د چا د اولاد دی د چا څه دی چا ډېر دولت دی د چا د خپل وطن دی او د خپل پښتونخوا دی زمونږ د لر او بر او مونږ ټول پښتانه یو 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 کنه یار نو مونږ ټول مونږ او چې مونږ یو شو چې هغه یار راکې دا دیوالونه چې کوم راخ کې چې دا را نخ کې چې کله مونږ د لر او بر پښتانه یو شو ولې مونږ یو بل کې پرخ کوو دا پرخ ختمول غواړي زما دا ارمان دی نو دا پرخ په محمد سلطان نه کوو او دا د بلتون تورې کرخي نه پښتانه په خپل منځ کې ویشل شي نه جدا کول شي مونږ تاریخ یو دی زمونږ ژبه یو دی زمونږ وینه یو دی زمونږ مذهب یو دی ننګ غیرت هر سمو یو دی مون یو یو بو یو یو بو د شمشاد د دغه پرکنسای دا لغونه مساله دا انو مو جی دا لکه مون ته دا مساله ختم شي ولې چې ډیر مالګری وای چې مونږه لکه دا پرکنسی لکه نو به دا کړو او بیا مونږ دا ډش ولا را غواړو نه غیم زمونه پیسې الی او بل و غیر عظیم نه پاغه موقع باندې دا سی یو پروګرام چې هغه مونږ غوړه هغه مونږ پاتې شي نه پس مونږه پایو لکه دغه زمونه پروګرامونه دي د شمشاد دا انو دا مونږ د مخه راځو کې دا غړونو لکه بعد دا سړي ملي رااله بیا غې نه چمږه سټینګ وکړو لکه هغه مونږ ته سټ نشو انو زنګ دا یو مسله لکه دا هر غور غواړي چې دا خدای طرفه نه پکې نه سره مسله به مونږ دا به تاسو وایو کوی زکه چې دا غره ډیر مننه تاسو ډیر مننه ضرور د سیلای خبر کو سیلای زمونږه چترای اډیشنو خو ځای راو خو ځای نو د خدای طرفه تاسو په لیک درنی درنی ګټه کې دی بیا به نه خوځي او فریکوئنسی زمونږه دا سات د شمشاد ټلویزیون په شیشه باندې به تاسو تخکاری دغه زمونږ فریکوئنسی دا تاسو په خپلو ریسیورونو کې واچوي ان شاء الله چې شمشاد ټلویزیون به خصه پاره جي او تاسو مسافرو لپاره کې مونږ کوم خبرونه جوړو هغه په کې تاسو ګورئ ډیر مننه ستاسو درنو کو بخو ما سره په خوا کې یو بل رور ناشته د سره خبرې ترې کو چې ډیر تاسو ستړم شه رور په خیر زه دې بخار ډیر ډیر مننه تاسو د راتګ او زمونږ د مسافرو ډاډګرنه د شمشاد ټي وي چینل ډېر ډېر مننه چې دورا لري اخري د اماراتو اخري غرون ته ترال نو موږ ته دا محسوس شو نن چې موږ مسافر نه موږ مسافر په سر باندې شمشاد لاس یې خې دی ډېر مننه تاسو درنو دا له تاسو ستاسو سره زمانم د جی ګلروز خان او د کوم ځای زه پښتونخوا کې د صوابې علاقې سره تعلق لرم او کلی مې چې کوم نن نوم دی مرغوز خدو مرغوز جی جی او کنه یار مرغوز نه خو پښتونونو ټول د لوی قومي تحریک د خدای خدمت درته بالکل بالکل جی بالکل ها نو مرغوز خلکو په پښتو پښتون ولې ډېر مې خلک بالکل مونږ هم دا غيو انګ یو ها ها یو څه یو مونږه ته په کراچۍ کې ډېر پاتې شوی جی ها مونږ بیا په کراچۍ کې شپږ مونږ والي سره بیا په کراچۍ ته لاړو لا تر څو پورې کراچۍ کې یو دلته څه کار روزګار کوي دلته جی گاډي چلو گاډي چلو جی جی سبق کوي نه سبق مې تر لاسه پورې ویلې جی نو مخکې نه وی نو بس د کور حالات غريبي و هغه اجازه تر نه کړو نو نو ویل شو غنی ډیر شو کراچۍ ته لړی بیا کراچۍ ته لړو او هغه ټپره ته په کراچۍ کې اجازه چې مین دی راړي خوین دی لوي کې او بیا په مزه د کراچۍ سره کراچۍ سیټان کوي نه بالکل بالکل جی بالکل او پښتانه دغه سي را لويږي او پردو وطن ته ځي موږ خلکو ته وګوره دي ظلمو ته وګوره کراچۍ بالکل بالکل جی کراچۍ چې جوړ کړی دا باد کړی دا پښتون کړی دا
خنن په پختون پکې راتنګ په پختون په باندې راتنګ سره چې بالکل قیامت قیامت هغه په جوړ دی پاسا خو بس الله دې چې کوم دن موږ له اتحاد راکی لکه زما چې مخکې دورونو د اتحاد خبره وکړه د اتفاق خبره وکړه په کراچۍ کې موږ له چې کوم اتحاد اتفاق پکار دی نو ګینې کې اتحاد اتفاق موږ حالت کې ونکړو موږ برک شو پختنو ته خو ځای داسې درې کته نور بالکل بالکل هر ځای په خلکو راتنګ کړل بالکل جناب خو دا خبره ده چې په کراچۍ کې د اندازې مطابق د دیرش نسلوي خلکو پور پختانه ژوند کوي جی جی او ډیر د پخوانه تاسو څنګه دا کراچۍ عبادت کړو مګر کراچۍ نه پختنو مثلا دا غینو خپل جبا الته یو سکول نشته راځي پختانه بچی په خپل خود جبز د کی خپل تاریخ نه مکه خبر جی جی نو دا یاره ده چې لکه هغه د کراچۍ کوم پختانه چې دا غیر نسلونه چې کوم دا هم په وینه پختانی خو خپل جبا او خپل تاریخ او خپل کلتور دا به تیر شي څنګه زبا جی تاسو دا ومه د خپل اولاد یو نظر به تاسو ته مخکې کومه چې زما مرمنه زوی چې کنه سوال سم کلیئر کړی دی لیکن په پختو پټی کې باندې نه پوهیږي لیکلو په پختو پټی کې نه پوهیږي په للو نه پوهیږي صرف وینا ده د کور چې کور کې هغه کړی دا موږ سره کو هغه کوي نور چې کوم په درس کې چې کوم دا غته پختو ټکی معلومات نشته دا چې زما یو بل زوی دی دا هم دا حال دی دا کې وجه دار چې په ایجوکیشن کې تل چې کوم نه پختو سبجیکټ نشته دی سندی دا نو پختو باندې په نه پوهیږي په سندې پوهیږي اسه پختانه دی خپل جيبه په اوله ډیر بيغوروم دي لکه لاسه لکه چرې تحریک نه درا پیدا کړی کنه شل لکه خلک ډیر شي لري که راځه مشي وې چې دې په موږ له خامه خپل سکول کې ور پختو یو استاد دی چې زمونږ د بچي خپل جيبه زده کی یاره دا چې توا چې اوس پختو وای راتلون کې نسل چې نه بجبو میره شي دغه یو وجه دی میره وتی میره شي زمونږ پختنو کې بدقسمتۍ سره چې کوم دنو سیاسي ګوندونه چې کوم دي کنه هغه مختلف دي دغه نظریات مختلف دي که چېرې موږ یو ګوند د ان پی پسترز باندې موږ خبر وکړو نو یو دغه یو ګوند موږ سیاسي ګوند چې د کوم په پښتو کلچر باندې په پښتو دغه باندې لګزور ورکې کنه بلکې نور ګوندونه کوم پښتانه دي چې پیپلز پارټي شو یا داسې نور شو کنه هغه پښتانه دي لیکن هغه خلکو سره چې کوم د موږ بیا رابطه سره ډېر مشکلات راځي ځکه چې دغه خپل یو پارټي منشوري زموږ خپل یو منشوري نو په دغه وجه موږ پښتو دغه حساب کتاب چې کوم د لګالته په کراچۍ کې ډېر ګډوډ دي اسې ګران ورو نه لکه دا مختلف ګوندونو په ریټولو کامونو کې شته جی جی خو نور کامونه په خپل قومي خبرو باندې یوي جی جی په دې خبرو باندې اتفاق کړی چې دا جبه زمونږ جی دا به قائمه دائمه ساتو دا په خپل بچو ته خو دا په مخ کې باندې بوزو په خپل کلچر باندې باندې په خپل تاریخ باندې باندې نو پښتنو دا ستون در چې پښتنو کوم ګوندونه دي یا کوم شران دي د خپل جبه په بالا باندې به پروا دي جی خپل بچو ته چې کندونو غار سونه خو لکه دا یو به پروي لګشته بالکل ستا په کې بل خبره شته چې ته کول غواړې بس زخم دغه چې لر بر پښتانه چې کم دي دا یو شي او په خپل کې مينت اتفاق اتحاد فدا کی زوم چې په دنیا کې د پښتون نه بل چې کم نه تکړه کوم اگر اتمن کوم قوت چې کم نه کوم به جوړ شي او بل داسې کوم نشته په دنیا کې بیا د پښتون نه علاوه او صرف دغه چې کم نه اتحاد اتفاق په کار دی بس ستاره درنو خو خبر ډیر من ستاسو ډیر ډیر غټه مننه بیا خاص کر د شمشاد ټي وي چې تاسو چې کم نه دلته ډیر غټ تکلیف وکړو ځاس مونږ مسافر لرالې یو والله چې نن ما ته خارج موږ مسافر نه یو موږ په خپل کور کې ناس یو او دغه تاسو د ټي وي شیشه چې کومه شمشاد ټي وي شیشه به زموږ په کورونو ته ځي موږ به کوم د خپل اولاد خپل فیملی ته چې کوم مخامخ موږ ښکارا کوي دا د شمشاد ډیره ډیره غټه مننه تاسو درات لګوم چې کوم ډیره غټه مننه ډیره مننه غم جن ما زګر دی بیلتا غم جنما زگر دے بے لتا گلنا وینو پپا
پاڑو خمی ولا کوا پان شوا نو مل خود پختو دے Yeah.
طالبانی مجلس برابر ہو اور ماما کو بگی ڈیرا خا باجاؤ کا گولا نو ڈیرا منا نستا سو ماں تو سو شیر رہا چھو گل مہینے دل سو زانو نہ مہیرا کرل پگل مہینے دل سو زانو نہ مہیرا کرل دا امن دا خار خلق ہو پکرو نہ ملم پکڑل اور حالات راتا لو یا سرکشی کلرا پگاڑا حالات راتا لوی سر کشی کلرا پغاڑا بلا بلا سر نمو دخپولان دے میتا کلل او جانانا جانانا چر تمنگلم تندول شنڈی راوڑا جانانا چر تمنگلم تندول شنڈی راوڑا مون سمر ارمانونا ستاد سر صدا کا کلل مرگرو یو دیر درون خوک مشر را سر ناس دے دے سر خبری کم ستڑا مشی ماما سنگے مہربانی خیر دے جی الحمد للہ زمان مختار احمد مسافر تقریباً سب 32 سال تک نزدیکی یا ہو جی تو تقریباً دو ول سکال عمر و زمان 79 کے ذرا غلے ماں 77 کے اسکول پورے خود بس بیا مکال دراسی تیر کرے لگا دلتا ہے خیر سزا ہے اور پختنوں ٹول جوان ناسی نے چیزے لبو دولو دا منڈو وقتی نو امون پو مسافرائی کی اپا مزدرو کی بس کلا کلا کو کوشی دا غشانتی کلا کلا کوشی دا غشانتی در چا پا نصیب کی خونی خود آگو خو بدا متحد دارے بیمارتون دا سی نو نو زو خوالا والا غلم رسول خیمیتا اس شپاگ میں اشیم آگا ٹیم کی دلتا تیرے کڑے وی او بعد داغی نا دوبائی کی سیٹل ہوئی داخو سل پا سل بدل شویرہ کنا نو دیرہ بدل شویرہ دیرہ ترکی اکڑا دیرہ کمکتی رسول خیمہ یعنی دیرہ بدل شویرہ رسول خیمہ سے چٹول امارات بدل شو او لکا دیر سپا کناو شو از خوش شوی کاری شو مامان اسلام پی خور پا دی ایرپورٹ پا نظم رازم اگا خو بدل نشو خو اکس روڈون اکس نو پاکستان کی خو از روانی کی نا خو جو پاکستان کی خو اکثر چی مونگ سای کو نو چکم سیزونه مخ کې خون هغه خراب شوی دی لکه په خبره په خوص زمانه کې اوس هغه مده نشته لکه مون خپل عام پښتانه چې زمون کوم دین زیات اوس نن سبا اسلام آباد خو خای په سوې چې تنګولی په خبره رپورت باندې ډیر مسالې په کې مون ته په لار باندې پیخیږي خو دې کې زمون مرګره هغه شعر مې راو کنه ها ها هغه ډیر مشهور شعر چې د جنت سپین اورو په واس کې د جنت سپین اورو په واس کې یو کافر په سپینه ګیره مسلمان شو نو سائل سے یو شیرو پخوا چې ما در توی اسلام آباد ته مزه سوق بدی کی ارد نظر یار نو مطلب دا چې اسلام آباد نه خپل وطن په ودانه او آبادو به بالکل امن نه پاره وکړي کوششونه کوي چې امن پکې راشي دا ته وایي چې ستا بچیشته او الحمدلله نو ته چې ول نه سکاله کوم را غلې وې دوه درش کاله مسافرې وکړه دا سبق ته توغه سه پاره دي سبقونه او الحمدلله وایو ما او مو پینا صافي نظر دي ان شاء الله ته چې پټوټه زی راځي بالکل پټوټه لر شي ته سکول تور پچته نه تاکي کې استان اور تاسو کړه بالکل تاسو کړه او شته والي سب زمګره خیر سره خده تکړه دي او تاسو پښتنه کوي او نور مشران دي تہ تہ دې خبرې خصاص شته
پښتنو چې زموږ بچی سبق وینو د خلاصی لار یو سبق دی نو سبق خو علم خو هر یو چې کوم دی خو رڼا ده او په کار دی مونږ لا چې په پله باندې لکه مونږ خو هغه دوران داسې و چې ډېر کم سبقونه ویلي دي او په دې ملک کې مونږ ته اوس ډېرې د هغې د وجې ډېرې کشالې پېښې شوې سختۍ هم تېرې کړلې او اوس مونږ له پکار دي هر یو رول له زمونږ هر یو مسلمان له او بل مونږ خاص کر پښتنو له چې زیات تر زمونږ د پښتنو وروڼه یا زمونږ د پښتنو بچي چې کوم دي دی د سبق په لحاظ باندې ډېر وروسته پاتې شوي دي یا کوم د دیهاتو علاقې والے دي نو هغوی ته داسې سهولتونه نشته دی نو د هغې دپاره مونږ له پکار دي چې دا د لکه زموږ مشران یا زموږ د کلي خلک یا زموږ باندې سودغه کېږي چې مونږ د هغې دپاره په دې دوه دېرش کاله کې داسې خو به هم راغلي چې تا ته به ځان ډېر بېوسه ښکاره شوي په وطن کې به داسې ستونزه مسله راغلي چې ته باندې رسېدلې چېرته راسې شوي نو الحمدلله داسې خو لکه داسې څه خاص واقعا نه ده شو خو چې کوم په مشران وفات شوي دي او رسېدلي نه یو انا په هغې باندې افسوس راغلی دی چې لکه کال پس دغه ځای خو مسله زیاتره یا د پاسپورټ وي د ویزې د چوټۍ نو چې کله هر کله دا مسله راشي نو دا سړی بیا لونه خفګان کې راشي ولې چې په خپل وطن که بله باندې غم هم راشي نو د هغې د شا ډبلو د لسوکي په دې وطن کې خو ستا په خپل سر باندې دی درته وایي که دوه دېرشو کالو په یو ټکي کې راته ووایي چې د دوه دېرشو کالو مسافرۍ تجربه رسېده نو تجربه زه تاسو زه مونږ خو یعنې ډېر قسم سختۍ هم تېرې کړې دي او تجربه دا راته وایي چې ځان د ګډه کې ښکاري که تاوان نو چې د مسافرۍ حالت ته وګورو خو تاوان خو شکر الحمدلله وخت ډېر ښه تېر شو او لکه بچی زیات سره دلته کې ساتلي دي نو ډېر په دې مسافرۍ باندې پوه شوي په دې نه وي چې بچی راسره دلته کې او سخته خو وي د مسافرۍ خو ده سخته او مشرانو به وي مسافرۍ د اوسپنې چړۍ چې چلي نو دا هم په دکه دیسې زبانې چې د خپلو نه به لرې او یو غم کې ښادۍ کې داسې مجبوري به وي چې رسېدی به نه شي دا به تا ته بیا افسوس د هغې د راځي چې ډېره مننه ستاسو د درنو خوږو خبرو ډېره مننه دی مشر خو ډېرې درنې خوږې خبرې ډېرې د کار خبرې وکړې ډېر په ګڼ شمېر پښتانه ناست دي تپوس د کومه په تاسو کښې د خوشحال بابا شعر چاله ورځي د رحمان بابا شعر چاله ورځي متل چاله ورځي سو کلاس پورته کولی شي مال متل لازي ټپې خو ټولو پښتنو لور دي مونږ په کلو کښې ګرځو په پټو کښې ګرځو غر ته ښځو ټپې کوځو ټپه چاله ورځي خو ټپه وکړي دومره په ګڼ شمېر پښتانه ناست دي او دا یو ډېره عجیبه خبره ده چې نه پکښې د خوشحال بابا شعر چاله ورځي نه پکښې د رحمان بابا شعر چاله ورځي نه پکښې متل چاله ورځي نه پکښې ټپه چاله ورځي دا د دې خبرې ډېر واضحه او ډېر لوی ثبوت دی چې پښتانه د خپلې ژبې نه د خپل کلتور نه دا لرې کېږي ورو ورو دې کښې داسې نه ده چې چاله به نه ورځي کېدای شي په دا وخت ورته یاد نه وي خو بهر دا خبره ډېره د فکرمندۍ خبره ده ما سره دلته کښې یو زلمی ناست دی زه سره خبرې ته لیکوم چې دې راته څه وایي ستړی مشر وایم په خیر زلمی را سره ناست دی سره خبرې کوم څه دې نوم دی محمد حسین فاروق محمد حسین په تو خو شاعر ښکاري تخلص دې وشته اوجي شاعر او څومره وخت مسافر وشو تقریبا څه درې نیم کاله درې کاله نوې تازه یې او که نه ما دوه دېرش کاله تېر کړي ستا له درې نیم کاله کښې ډېر سفر ده تر مسافرۍ له هم پاتې او پښتونخوا کښې کوم ځای پښتونخوا کښې صوابۍ صوابۍ سبق ته ویلې دلته څه کار کوي دلته سټور سټور کښې یا څه را ته یادېږي د خپل وطن نه ته څه یادېږي مازیګر ته یادېږي څه ته یادېږي
د خپل وطن خو د ټول نه مخکې زمونږ لکه د لبو دغه وخت خواږې مونه دغه هغه راته ډېر یادېږي، د ملګرو خپل یارانو محفلونه هغه راته ډېر یادېږي. دلته خو هم شکر الحمدلله ډېر ښایسته ما دغه دی یاران دوستان شته او څه نور دغه نه، خو بیا هم سړي ته دغه کېږي محسوسېږي چې خپل پورا ویلی لکه ځان پورا کړی نو غیته ملاویږي ولې نه ملاویږي هلته مر سه ملاوی خدای چې زمونږ خو لکه چا لسم کړی چا دولسم کړی یا چا سوار لسم کړی انو چې کورس مور سره چا نه کړه سه ساده سبق ویل آرټس کې لگا دا سه ویل انو دا سه کارونه یا پوچ کې تب جی یا با پولیس مولس تدا سه نو کاری کوي نه ته سوګډې را غاړه نګ دی نو خام خاو بل دا ډېر خلکو دا سه خواهش لگا دی چې سوکراشي بهر نه دوبۍ نه انګلند نه امریکا نه دې نه راشنو دا غي غسور دغه ته ګوري چې سنت بزان لګولي او خسته کپړې چولي او خسته چپلې انو غسړې چغه ته ګورن سړې چې زبم زم دوبۍ ته چلوې شو دا ځنی په دې چې یا به دوبۍ ته زم یا بنګل ته چې دلته به راشي سړی ته پته لګي دلته سو د کټونو لاندې ودي سو چرته ودي انو بیا چې دلته راشي بیا سړی ته پته لري چې هغه خپل وطن خو خپل وطن نه ته پراتم کې څه جوړې دل غوړې ته خلا خزل می زو زما پزړه کې دا غي زو ام چې مسافر مې لګا غونته وکړې ډیر نه او ځان چې خپل ملک می ځاله سه کاروبار سره روان کړې یا دلته سه کاروبار داسې چې ما سره پورا لګه خپل فیملی پورا کور والے سره پورا یا ک دلته نه نو پاکستان کې داسې کاروبار چې بهر اني الله درمان پورا کړتا خو شهر مې مسافر ورول غوړي ولینا نو به خو دوه شهر ته ام د اسې نسیت غونته پښتنو ته اے پختنو د یو بل قدر وکي اے پختنو د یو بل قدر وکي پخپل کلچر په جبا پخرو کوي او ګوره همت چې چرې بین لې ګوره همت چې چرې بین لې نن چې ترا خدي لګ وختونه په دې صبر وکي یو غزل لبل زبلار شم د نلره بل وطن ته زبلار شم د نلره بل وطن ته بیا به اوګي اوګي ګوره تش چمن ته تنهایی به د سبب د جړا جوړ شي تنهایی به د سبب د جڑا جوړ شي هر طرف نه به خزان راشي گلشن ته ډیر خو چیرانه لاړې نو پتلو کې به مې نه یادوي چیرانه لاړې نو پتلو کې به مې نه یادوي د انتظار په تور شپو کې به مې نه یادوي او وخت ډیر ظالم دی د یارانو د خندا بری کې وخت ډیر ظالم دی د یارانو د خندا بری کې ګوره د کلی په کوڅو کې به مې نه یادوي او یو زما یاد بل د روزګار غم به ډېر تنګوي یو زما یاد بل د روزګار غم به ډېر تنګوي د پردي خار مسافرو کې به مې نه یادوي او ستړې نظر مې اوس د مصر در بازار نه ځي ستړې نظر مې اوس در مصر د بازار نه ځي هغه د زوړ یوسف کیسو کې به مې نه یادوي ډیر مننهستا ته سترګې تور وی ما په ملنګ کې برو مال پاک وی زلفې په ځنګ کې نو نور ورتا تیار تو بی دیار بیس کلوان اخلما کہ تخت بادشاہ دوران کی نازد پا دنیا نشتا در رحمان نو اشنا دکھو یا کر سو اڑو چلی را
Estado.